د هلمند ولایت فرعي ګمرکات ریاست د اړونده نمایندګیو ګرځنده ټیمونو له لوري د ګرمسېر ولسوالۍ ریګ سیمه کې قاچاقي 1931 کیلو ګرامه انساني او زراعتي درمل وسوځول شول. د فرعي ګمرکات ریاست رئیس حاجي محمد قاسم حکمل ویل چې یاد نیول شوي انساني او حیواني درمل د ګرځنده ټیمونو له لوري د تیرو 2 میاشتو په موده کې په داسې مهال چې د ګاونډي هیواد څخه قاچاقي راوړل کېدل نیول شوي وو او د محکمې تر پریکړې وروسته له منځه یوړل شول. ښاغلی حکمل وایي د قاچاقو پر مخنیوي بندیز لګېدلی او هیڅ کوم کس ته اجازه نه ورکوي چې په غیر قانوني توګه له هیواد څخه کوم توکي صادر او یا هیواد ته راوارد کړي. د دې درملو په اړه باندې چې 1931 کیلوګرام انساني او زراعتي درمل وه چې د 2 میاشتو په جریان کې د هلمند د فرعي ګمرکاتو مربوط ګرمسېر کې ګرځنده ټیمونو له لورې نیول شوي وه. نو د امیرمني شیخ صاحب د 24 ګڼه فرمان او د محکمې د حکم پر اساس د یو ګډ هیئت په حضور کې له منځه یوړل شول. دا توکي چې 1931 کیلوګرامه وه د 2 میاشتو په جریان کې نیول شوي وه. د یادونې وړ ده چې له دې وړاندې هم د یاد ریاست ګرځنده ټیمونو له لوري په زیات اندازه توکي نیول شوي او له منځه وړل شوي دي.